لم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. يا نانو جمد يخندا بلد هجر شبدا يا نانو جمد يخندا بلد هجر شبدا نن خوج سمر باران زور لگوی اور لگوی روانا ارشاد خالق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زاو د ټول راغلو ملګرو مشرانو همزولو ډېره زیاته مننه کوم چې هغوی زموږ دغه غونډې ته راغلل او زموږ کار ته دومره په شوق باندې ناستې وو. موږ چې د کومه پاڼه کولو کړې ده د طرف په نوم باندې د دې یو کار پوره شو او د دې د پرانیستلو زموږ یو څو مقاصد وو. موږ په هغه مقصدونو باندې دا کولو کړې وه. نو نن موږ کوشش کوو چې هغه خپل مقاصد او اغراض تاسو ته وړاندې کړو چې تاسو هم زموږ د دې مقاصد خبر شئ چې موږ د دې د چلول څه مقصد دی. د ټولو نه لومړی زموږ د دې پاڼې د کولولو او د دې د چلولو مقصد دا و چې په سوشل میډیا باندې چې کوم ادب خپرېږي هغه زیات تر چې کوم دی هغه غیر معیاري دی. موږ وینو تاسو هم وینئ. زمونږ د دې مقصد دا و چې موږ د خپلې د دې طلب پاڼې لخوا معیاري ادب چې دی هغه خلکو ته وړاندې کړو او هغو ته ورسوو. دویم مقصد زمونږ دا و چې موږ کوم معیاري ادب تخلیق کېږي شاعران تخلیق کوي موږ د هغې ډاډګیرنه وکړو هغه مخې ته راوړو او خلک یې وګوري په هغې باندې به هغه خلک هم ډاډ ومومي کوم چې دا ادب تخلیق کوي. دریم نمبر زمونږ دا خواهش و دا مقصد و چې د ژبې سره د ولس مینه راپیدا شي د عام ولس زمونږ په ټولنه کې د خلکو دغه کمی دی چې موږ پښتو وایو خو د پښتو په لیکلو او په لوستلو باندې نه پوهېږو. نو زمونږ مقصد دا و چې زمونږ د دې پاڼې له لارې نه خلک د پښتو د لیک لوست سره اشنا شي. څلورم نمبر زمونږ دا یو لړۍ پیل کړې ده د حافظ منصوري پښتو ادبي ټولنې سوري باندې او د دې طلب پاڼې په مرسته باندې د ادب نړۍ ته اسانې لارې په نوم باندې د دې د نوم نه هم تاسو ته به واضح شي چې موږ داسې لارې چارې لټو چې هغه ادب ته په اسانه طریقه باندې خلک راوړو. نو دا موږ یو کوشش شروع کړی دی. په دې کې موږ میاشتنیز نشستونه کوو. د میاشتې په سر باندې موږ یو علمي یا ادبي موضوع راواخلو په هغې باندې بیا عام ولس ته او پخپله په کې هم شرکت وکړو نو هغه موږ خلکو ته رسو. او پنځم نمبر زمونږ دا مقصد و چې کومه لړۍ موږ دغه شروع کړې ده د ادب نړۍ ته اسانې لارې. نو په دې کې چې کوم موضوع وي هغه پیش کوونکی چې څوک وي هغه داسې پېښور ویناوال نه وي یعنې زموږ خپل ملګرو کې یو کس نه موږ مخور کړو او هغه په هغې باندې خپله موضوع وړاندې کړي. نو په دې سره فایده دا وشي چې کوم زموږ خپل ملګري دي د دوی د پرسنالټي ګروپ وشي دوه هغه خبرې چې کومې موږ ته کوي په سټیج باندې نو د دې سره دوی شخصیت سازي وشي. دا زموږ څلور پنځه مقاصد وو چې دا پاڼه موږ د دې لپاره پوره کړې ده او کار مې کوو ان شاء الله روان وخت کې به هم موږ خپل دغه مقصدونه نه هېرو او دغه به مخکې وځو او آینده لپاره به نور هم کوشش کوو چې د دې لا زیات کار وکړو. دعا کوا چې خدای مې خلاص کړي د پردو کنډرو. دعا کوا چې خدای مې خلاص کړي د پردو کنډرو خپل جامو له چې په خپل دیوال کې مې خو وهم. سردار واجد بودان سان تاثرات تشکیل کو طلب. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول اول خو بکی زمان دید زیاد خواگو استادان ناس دید او بی جزد بندی سو خبری کنم دی ما چې سمرا زما چې سمرا عمر دی او ما چې سمرا لیل نو دی خاورې لچ کم خلکو خدمت کړي دی کاوی دلته ډیر داسې کړلی خو بنیادی خدمت چې د دې خاورې دی نو هغه هم دا دی چې دوی خپل ژبې له داسې خلک برابروي. په لاول ځل باندې ما داسې ځوانان ولیدو چې هغوی دی موږ به خپله باندې کوم سکولونو کې سبق ویل دی نو موږ پښتو چې دا هغه زموږ د ایجوکیشن کې یا زموږ د انسټیټیوټس نه
ډیره زیاته لري پاتشي دا د غیره بار به دلته حالي زلي کول او هغه ځوانان په فولکلور باندې پوکول هغه په د پښتو په املا باندې پوکول نو یقینا زه ټونو نه لاول د ارشاد خلیق والي سپ دا د دې سټیج نو د دې خپل د استادانو تر طرف او د دې ټول کلی او د پښتو ادب تر طرف زتا ته مبارکباد راکوما چې تا یو داسې ځوان ستا په کور کې پیدا شوی دی چې هغه دلته زموږ ډیرو ډیرو مشرانو ته دغه احساس ورکو چې مونږ د دې ژبې دپاره دا ژبه چې ده چې څومره مونږ مشرانو نه اورېدلې وي چې خپله ژبه هیره کړه یا د هغې دپاره سه هلې ځلې نه کوو هغه قوم ورک شوی دی او بیا په خصوصي توګه عدنان ځیګر چې دی هغه داسې پلیټفارم او په پښتو ادب کې هغه دغه دپاره هم دا د فخر خبره ده چې سړی ماسټر په بل څه کې وکړي او په پښتو ادب باندې دومره پوهې چې ډېر ډېر مشران د هغه ځای ته راځي او په هغې باندې خبره کوي او د هغه نه نو بیا په خصوصي توګه باندې چې کوم د ادب پاڼه ده نو که زما په نظر باندې شي د پښتو ادب د لپاره ډېرو زیاتو خلکو قربانیانې کړي دي او د دې خاورې د لپاره یو څو کسانو ډېرې قربانیانې ورکړي دي پای کې یو ضیاءالدین صاحب دی چې هغه ټول نړۍ او د هیواد چې دی دا ټول خلک وایي چې ضیاءالدین صاحب د دغه نو دویم زما په نظر باندې ارشاد خالق اسف احساس او عدنان ځیګر دي چې دوی د دغه سیز د لپاره منډې تړلې وهي خو یو څو یو یا دوه خبرې چې دي د دې نه هټ کر به زه دا وکړم چې دا کم کاز د لپاره چې دوی دا کم بنیادی خې دی ادب پاڼې خې دا یا یوټیوب چینل لانچ کړي چې خلکو ته د ادب حوالې سره پښتو ژبه ته وپیژني پښتو مطلب د هغې تاریخ سره هغه ټول خلکو ته رسول هغې دپاره چې دوی کوم بنیادی خې دی نو ټول لاول خو زه په خپله باندې چې زما منې څومره قرباني راځي تاسو که مونږ ته ووایئ نو خو دا پروګرام تاسو داسې د سمینار تاسو داسې ایک دی چې هغه مونږ په خپل هغه محفل ته راغواړي خو یو خبره به کوم چې دا زما کېدای شي چې زما دا خبره خطا هم وي خو دا کاس چې دی ته دلته څوک نقصان ور نه سي دا ډیر بنیادی دغه دی او اکثر دلته زمونږ په دې خاوره باندې داسې شي چې چرته هم داسې ځوانان راوچت شي دي نو د هغې د رستاکولو دپاره څه داسې خلک به لګیاي چې هغه د غسیس خلاف کوي نو دغه اوصله به تاسو هم نه بیلی او چې څومره خلک دی دا به ورته مونږ هم ویو چې مونږ به د سره شا په شا ولاړ یو او څه ځای کې به تاسو شا مونږ به د نه مخکې ولاړ یو انشاءالله تعالی خو دغه سیزونه چې دي نو دغه خپل لاکاس چې دی که دا خلک ځان له سهم کوي مونږ به د دې پروموشن دپاره چې زمونږ بنیادي مونږ په خپله باندې اکثر پکې مونږ خبر وکړو نو بعضې ټایم کې پکې داسې چې لکه مونږ په شعر و شاعرۍ باندې په خپله نه پوهېږو خو زده کوو به مال چې دا کوم بنیاد تاسو یې خېدې لکه اوس ما د پته لګي چې فولکلور د ژبې دپاره یا د ملکونو دپاره د هغې څه حیثیت دی په یوسیس کې د هغې څه حیثیت دی او د هغې څه پیلرز دي یا ما د اوس ستاسو د دغه نه پته لګېدله چې پښتو املا څه ته وایي زده کېږي څنګه لسو بجو ځیګر صاحب سلګۍ پستونې کې ساتئ سهار تر لسو بجو گنے شڑی مود دے چم پٹان تو خو بوزی اراوان ما پتہ شیر نو بار دے اسے پہ اقبال احساس چپا لن وقت کی پتہ سرات شریف کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حمزہ بابا وائی حیوانات کا پہ خبر پہ دلے از مری بابا پختو جب گویا وے زما خیال دار چې کوم قانون ته خپل جبه نه وي معلوم خپل روایت ورته نه وي معلوم خپل تهذیب ورته نه وي معلوم هغه قانون چې دی هغه سر خوري او هغه ورکی نن خو موږ خپل بچی ته دا وایو چې د انګلیش زده کړه د انګریزي زده کړه د بشپړې زده کړي هغه د انګریزي زده کړي هغه د فارسي زده کړي هغه د عربي زده کړي خو آیا مطلب هغه خپل د جبه حروف دی چې ورځي دا یو غټ سوال دی چې اغل خپل پښتو ورته نه معلومه خپل کلچر ورته نه معلومه خپل ژبې تهذیب ورته نه معلومه نو هغه به د بل قوم ژبې له څه ترتې ورکړي چې هغه د خپل هغه ژبه چې ده هغه په شا باندې غورځولې ده مونږ چې دی دغه یو نړۍ عدنان ځیګر صاحب او ارشاد خالق صاحب شروع کړې ده مونږ ورسره ولاړ یو او خدمات کوو بلکې دوی مونږ دې ته مایله کړي چې مونږ دا خدمت وکړو مونږ خو په خپلو بچي شیز باندې یقیني نه پوهېږو دا د دوی کمال دی او عدنان زما ډېر خوب ملګری دی ډېر انتهایي خوب ملګری ارشاد زموږ کشر دی او دوی په د ادب دپاره چې د دوی کوم خدمات دي د دوی کوم دغه دي دا ډېر د کمال دی بل د دوی پاڼه چې د طلب
نو د علم طلب چې دا رونه اهم شي چې مونږ چې کله یې نوښتنا فارغیدونه زمونږ یو پروفیسور او ډاکټر وو فارغ شه هغه به وی زیا تاسو چې کله مو فارغیږئ فارغ شوئ نو چرته استاد مو جوړیږئ که تاسو استاد جوړ شوئ نو تاسو نو د علم طلب لري شي همیشه طلب العلم اوسئ چې تاسو کله د علم طلب کوئ تر علمان یې تاسو زده کړه کوئ نو دا طلب چې دی دا د علم طلب دی دا د ادب طلب دی او په کار دار چې مطلب موږ په دې باندې ځان پوه کړو او خپل کشران چې دغه دې سیشن ولر دغه کوچ هغوی درته راشي چې سیشن کې شرکت وکړي او دا خبره په اخري کې ومنتهي په معذرت سره زما استادان درته ناست دي مشران درته ناست دي دومره خبرې زه نشم کولی خو دا هم د دوی کمال دی چې دوی زه داسې جوړ کړی یم چې د دې ځای کې ولاړ یم او ارشاد خالق او والد صاحب ته موږ خصوصي چې دې مبارکباد ورکړو ځیګر ته او ان شاء الله دا کړی چې دا ان شاء الله په مخ روان وي او هم تاسو په دغه باندې بکی چې تاسو نو سره یې نو سره ناست دي او نو په پرمخ روان دي شرکت کوي ان شاء الله دا بکی تاسو سره نو یو جهان مننه او ډیره زیات مهرباني ښه دوه آباد شه زه خوډیر زیات خوشاله شوم چې زمونږ په خاوره کې موږ داسې ځوانان شته او حقیقت درې چې زمونږه ځمکه ډېره زیاته زرخیزه او بیا چې ارشاد خالق شانی ماشومان او د جذبونه ډک دا وینم نو یقینا چې بعضې ټایم کې راځي جړا هم راشي او د پلار تخصصي مبارکباد ورکوم چې زمونږ په کور کې داسې غونډې ماشومان هم پیدا شي چې هغوی داسې قسم سوچونه لري او مخ په وړاندې ځي او د صدام او د عدنان ناشتي دا زما باقاعده شاګردان دي نو په کلاس 10 او په 9 کې به دوی ته لپاره 5 منټ مخامخ ورکړو په هغه وخت کې ځکه د دې سوچ په داسې چرته زمونږ سره استادانو خویم دسي او موږ به سټوډنټس لا ټایم نه ورکړو جنرال خو دې دوړو رغم خصوصي ټایم ورکړو ځکه دوی سره د هغه وخت د سوسایټي غم د دې شعرا او په تعاون سره چې کله دوی په افاق سکول کې یو غونډه کړې وه هغه کې زبکه په خپل موجود نه خو زمنګ د یو سکول ټیچر و سره وعده کړې و چې زبد پښتو کتاب په سکول کې شروع کوم نو ما شروع کړې دا د پنځم کلاس کې پښتو پیریډ دی او مطلب لري چې ابو ته لیک او لستل خای نو هم علينا الا بے خبروں کا بل پڑا یاران دی لگ بستر کی پیو مخد جان دی جان دی بے خبروں کا بل پڑا یاران دی لگ بستر کی دنیا دا باد دا وی درو دیوا
واخیسته او د مفکورې په نوم باندې یو پاڼه چلی چې پرون هم د هغوی پروګرام و وټ ټو ریډ اینډ هاو ټو ریډ او سمیع الدین ارمان صاحب د هغوی میلمه و او هغوی ولا ټاپک ورکړی و چې باید څه ولوستلی شي او څنګه ولوستلی شي. نو چې د باچا خان مرکز د هغه پیج نه موږ دلته په شاپور کې مستفید کیږو نو امید لرو چې انشاءالله د طلب د پاڼې نه به هم په دنیا کې هر هغه خلک چې هغه په ادب مین دي او خاص کر په پښتو مین دي نو انشاءالله زموږ د نننی زمانې چې کوم د نننی کل چې کوم ځوانان دي او په دې کې هغوی خپل محنت جاری او ساری ساتي نو ډېر خلک به د دې نه مستفید کیږي. او په آخر کې به دا ویم چې مهذب او تهذیب یافته معاشره هم هغه ده چې د هغوی د ادب سره مینه او خاص کر هغه ادب چې هغه کوم کورنۍ او مورنۍ ادب په آخر کې بیا ټولو ته مبارکباد ورکوم چې په دې راغونډه کې داسې ګران ګران مشران انقلابي صاحب او خاص کر هغه مشران چې د چکی سر د خاورې سره شریف صاحب او د دې میلمه نوم خورنهر دی هواد صاحب شیر صاحب د دې انتهایي مننه کوو چې زموږ پروګرام یې په دې خپل راتګ باندې ښایسته کړو وما علینا الا الولا. زما خبرې څه غیر رسمي دي یو خبره دا کومه ده زموږ د دغه نه د طلب پاڼې نه زه په دې خوشحاله یم چې زموږ د حافظ البوري بابا پښتو ادبي ټولنې څانګه جوړه شوې ده او زیلې ول نه دي کټ کړي پوه شوې په دې خبره باندې. یو خبره دا کومه چې زموږ په دې شعرونو کې داسې غریبوالی باندې محسوسو د دین خالص قرار شو چې دا غربت دی او دا خانی دی او دا دولت دی او دا امریکا ده او دا مغرب دی او دا مسجد دین قرار شي. رحمان بابا پته موږ ته لګي چې دا په خپل زمانه کې څوک غریب و مالدار و هېڅ پته نه لګي خو دا هغه شعر پته لګي دا به تر قیامته پورې به وي او دا به مالداري ځان د دین نه په احساس محرومۍ نه بالکل قرار کړ طلب د دغه ته به دې ارشاد خالد بل زمونږ د فیسبوک نه پورا خبرو نه دی دا څنګه چللی او څنګه دی خو بهر حال یو نوی شی دی او نوی دور سره خبرې دي نو په نوي انداز کې دی کوي او خلک ترې مستفید کیږي. نو داسې د چې کوم لفظ راوړلی چې معیاري ادب که نه معیار څه ته وایي سبلیمیټی رفات ته وایي چې دې ځان د هر شي نه اوچت کي هر د هر د دې زمانې د خبرو نه اوچت کي دا طالبانیزیشن دی او دا دی چې امریکا راووتله او دا دی چې عراق کې دا چلو شو د دې نه خالص ځان اوچت کي او رفات ته ځان ورسي په اسمان کې رکو ته ځان ورسي خپل په شعر و شاعرۍ کې په نثر کې بهر څه کې انشاءالله موږ ورسره ملګري یو او دې چې څنګه زموږ ملګرتیا کوي موږ هم د ملګرتیا کوي څنګه چې ضیاءالدین دغه ځای نه پېږو مخامخا د دې ځای نه ټیک ده او زه دته یو هر پېښ کومه او دا هر په دته زموږ د چکیسر ملګری چې کوم دی زموږ د حافظ البوري پښتو ادبي ټولنې چیرمین او راشي یو دته دا ورکي راشي شهاب خالد صاحب شروع د آزاد پنو چې بخون کې او مهربان دی غالبا د نولس سوا ولسم مازیګر دی بشام کې ناستې پارک دی مشاعره را جوړه ده عقل سے را جوړه کړې ده زه یو سایډ کې ناستې زما ګسړخته یو ماشوم ناستې د چپلو ټایپ سپلای پخبو دی نرې نروچ کې دی زما نظر پزان کی جذب گئی زکا چاغ بہر حال شیر باندھے داد مر گئی چکم شیر اعلیٰ مات پتہ لگی ہے چدا معشوم شیر بھیجنی او خشیر بھیجنی زہیران شم زماستر کی گلاو شیر چدا معشوم سوکھ دے ہس پترا تو انہیں لگی زما بخوا کی داسی سکھ نوی چې ما ته اوی چې دا د فلانه خورې دی فلانه نام لري او په فلانی کلاس کې سبق وایي ما ته اندازه لګي چې دی سو طالب علم دی
سمو درستو مرتون تزم مرتون کے مشاعرہ دا بازار کے روانی صدام میلاو شو تخ نرے نرچ کے ماشو بیا میلاو شو بیا زما تجسس سے واقعی گی خو ما تا پتہ نہ لگی زدد کلام بیا اورم اغرز بیا ختمی گی خبر پورن تزی پورن تلار شو دشپے مشاعرہ دا دو بجے ختمی گی کافی سات زمان ناس تکی گی او زدہ غصر معارفی کے گم زی پی جنم ما تا پتر لگی چی دا ما شن ارشاد خالق دے دا کانا دا خوری ارشاد خالق او رشتون خالق دا سی خالق چی اغا خشیرون تخلیق کی اغا خشیر پی جنی ہم او اغا خشیر وائی ہم بیا سو خرستو بدی ادارہ کی ز دا ماہر مضمون چوکے تر لا سکوں دل تر اعظم زمنگ دا استاذائے دا شاگردائے دا سلسلہ شروع کی گی بیا سو خرستو دا طلب پانا دا فیس بک دا لاری وینم او ما دا بلنا را لے گی ارشاد خالق را لے گی زا خو خوم پا آغا پانا کی آغا شاعران زینم آغا شیرون زینم آغا بخون زینم کم چی دا خلقونا پٹ دی او بیا باغی کی چی کم ادب آغی اولان دی کی ارشاد خالق آغا ما دوبرا متاثر کی چی زوی ما چی دا ما شم بس سر دا گر زولو لائق دی سوخ بس حافظ القرآن پختو ادبی چولن ډیر په خوا جوړ شوی دا ډیر کارونه وای کړی منو خود دې د سوري د لاندې په املا باندې چې کم کارو شو فولکلور باندې چې کم کارو شو په افسانه باندې او بیا په تجریدی افسانه باندې چې کم کار دی وکړو زو سلام پېښ کوم ارشاد خالق تا زیګر یوسف زیدا اسف تا یو بل ماشوم عظمت علی صالح او غواړم چې دا ماشومان موږ څومره هم ونازو دی موږ څومره هم قدر ودا به کمی زمونږ د پښتنو یو مسله ده او غدا ده موږ مرده پرستی یو زلوی سړی پس د مرګ پته ولګی دا زلوی سړی پس د مرګ پته ولګی دا زما په قبر مخ او سر هاغه لوی چاري وهي راځي دا مرده پرستی پریدو رازی چې دا ماشومانو قدرو رازی چې دا فنکارانو قدرو زه دوی دغه کار دغه زیار منم په درنه سترګه ورته ګورم او هیله مند یم چې دوی به روان وخت کې هم دغه خپلې هلې ځلې جاري ساتي د دوی والد صاحب ته مبارکي ورکوم چې دا هغه بچی چې دا هغه عمر د شعر د لیکلو نه دا هغه عمر د لیکچر د ورکولو نو دغه عمر مشاعرو پسې د ګرځېدو نو دغه عمر د لیندیو د کرکټو د چکرو د ګرځېدو هغه دغه قرباني ورکړه خپل وخت قیمتي کو خو ځان په خلقو باندې ومنو یو جهان مننه بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو ناول زه دې زلمو ته مبارکي ورکوم چې دې په ډېر کم وخت کې یو لار داسې هموار کړه چې نور ماشومان زلمی کېږي نو هغوی ته به ډېره په اسانه دې مقصد ته رسي ما خو د خبرو کولو پروګرام نه و بهرحال یو څو خبرې به د ارشاد په حق لوکم ارشاد زما سٹوڈنٹ تیر شوی دے او زما ډیر زیات خوښ پدیو چې دبا په کلاس کې ډیر زیات سوالونه کول او سوالونه به ډیر سنگین سوالونه کول یو وخت داسې و چې د زما د
نظر مرکز زکه جوړ شوو چې د ډېر په کچوالی کې د دنا مور وفات شو او د مور یو لوی هستی هغه درد ما په خپل معلوم دی او د زما د نظر یو مرکز هم جوړ شو خو دې مات په دې نه پوهه کو چې یاره تا سره زما همدردي ده بهرحال کله چې دی لسم ته را ورسېدو او په لسم کې ما سره د اردو مضمون وو نو ده به ډېر سنګین سنګین تپوسونه کول نو زه ډېر زیات خوشحالېدم چې یاره داسې کچا لکان او دومره سنګین سوچ زه د ذاکر صاحب یو خبره ده په خپل نیت خو جوخه وکړله چې ده ته یې دا مشوره ورکړله چې د غربت او د مایوسۍ دا خبرې پرېږدی خو زه دا یو خبره کوم چې هغه شاعر څنګه جوړېدی شي چې هغه درد نه وي لیدلی یا د چا د لاسه ظلم زیاتی پې شوی وي یا د نشوالي خبره وي یا د صنفي نازک د لاسه هغه دردېدلی نه وي نو هغه شاعر جوړېدلی نه شي د هغه په شعر کې جوړ شاعر کې جوړ هم شي خو د هغه په شعر کې دومره ژوندون هم نه وي دومره ډوبوالی هم نه وي ارشاد خالق د یو غریب کورنۍ سره تعلق لري او دې زه د تا ډېر داد ځکه ورکوم چې د دا غربت او د مور دا جدایي د خپل د لارې خنډ اوند جوړ نه کړو او په مخه لاړ او زه د دې ټول ملګرو کوم نومره خوا کېدی شي ما نه هېر شي ټول ځکه نه اخلم کېدی شي ما نه هېر شي خفه شي نو هغوی ته ډېر زیات مبارکباد ورکوم چې هغوی د دې نه چاپېره شو او دی ته حوصله ورکړله او بل ورځ زه په لاره تلم نو ما په اول ځل دپاره زه به دا ووایم چې په ټوله صبح کې به ووایم چې اول ځل دپاره ما په پښتو بول ولیده د پښتو لیکلی بول او هغه مې هم د ځیګر یوسفزی په دوکان باندې ولیده نو ډېر زیات خوشحاله شوم چې حالانکه دا ځیګر یوسفزی چې کله دوکان کوو نو ماته څه ښه نه ښکارېده ښه ځکه نه ښکارېده چې خلک دوکان کوي څه د ګټې دپاره کوي خو ما مادي ګټې دپاره ما ویل چې یاره دلته کې دومره خلکو سوچ نشته چې دی چې کوم شی نه راوړی دي دا اوچلېږي خو به هر حال دوی چې کوم طریقه منې خپل هغه مشن مخکې بوتو نو زه دوی ته ډېر زیات داد ورکوم او الله دې دوی ته ډېر زیات نور هم لارې هموارې کړي په آخر کې به زه په دې یو شعر ما ته په لار کې یاد شو ما په هغې وخت خپل خبرې ختمې کړم تا ته څه ویړیا وه چې په یو نظر دې وړله تا ته څه ویړیا وه چې په یو نظر دې وړله ما څه په خوارو ټینګه کړې جړا سترګو کې وسه رحمت شاه صاحب سے ہوئی چی سترگی ورواڑوا رواڑوا روانس پر لے سترگی ورواڑوا رواڑوا روانس پر لے جانان اتر و بزور جانان جانان پر لے دا پختونخوا دا دس پر لو دول فتنو کور دے دا پختونخوا دا دس پر لو دول فتنو کور دے دلتا اس پر لے ہمشی پختون اس پر لے افغان اس پر لے راوړم د حافظ بابا پښتو ادبي ټولنې چیرمین شیر یوسفزی چې په کوم وخت کې خپل تاسو سره شریک شي شافور دی مشران کشران ټول تا د ځان ته نه مبارک پات ورکوم ډیر زبردست کار روان دی د تنه پانه د دنیا په ګډ ګډ کې نن سبا خبره ده او د نن نه یو کال یو نیم کال مخکې ما ته چا وی چې شاه خالق ته د پلار قاری دی چې د مشایرو لذي څه ځان دی لیولې جوړ کړل نو هغه لیونتوب یې رنګ نن راوړ زه د ده پلار پسې لاړم دا موجود دی نو هغې دپاره به زه صرف یو شعر ډالۍ کوم ده ته چې ته قاتل نه یې خو زه دومره ګواهي ورکوم درویش دراني صاحب وایي ته قاتل نه یې خو زه دومره ګواهي ورکوم توره دې تکه سپینه وړې وه او سره دې راوړه ستا زما د خبرې رنګ راوړ ما چې تا ته کومه خبره کړې وه چې وروڼه خامخا به دا یو ورځ ارشاد خالق نن په اوچت اوچتو خلکو کې شمار شو عدنان ځیګر ته ارشاد خالق ته او دلته کې دا د زه به دا وایم چې دا د دیباني ارکانو کوششونو د
زیو دین سلزی صاحب اللہ دی ول عمر دراز ورکی محمد ایاز ایاز سے دا محمد افسر سلزی شاکر سلزی صاحب زاکر حجازی صاحب کچری دو نوی پدی ٹولن کی او دا ٹولن دا شنتی پٹھ پاتش نوں بتروس کرن پتی ارو دا دا دو کوشش ول دی چ سر سر دا زیو دین سلزی صاحب شم خلق رستی کی دا فیض بابا دا دیوان پر دا کی پورا پورا مرست اکڑ پر مطور احسان دے اللہ دے والا عمر ورکی اللہ دے دا پانا نورم خوچے چی دا پٹولی دنیا کی سربالا شی آنم پیدا دیر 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 دا طول نمخت کو دا ارشاد خالی کو و دا ادنان زیبر منا نکو مچاو دا ترانست دا پر طلب کے دفانی مدلا زبا بخیر امون و افسا دوی طولا لیکن تقریبا اتشتم کال دے بھائی کے ہم دو مچنے ہی کڑے دو سپیو کال دے کڑے دے ہم دس چل کر لے ہم خپل غزل پوری محدود پروگرام کر لے نلے یوں پروگرام کر لے خپل غزل ویل لے او تلی خدو دا طول پیٹ دے خپل سر ہے او ہر تر دے پیدا ہوتا سولا او طول خلق دے او واسا اوزو ارشاد خالق و کپر تاہر کلاشوی و شیر دے ماشو و مینہ چی شباب درسی ماشو و مینہ چی شباب درسی دیر بودی او دیر وقتو نوائی نو دے شیر و انسلی لکنی شک پیدا شی سنگ چی درشاد خالق دیر لگ وقتی جا دے آدب دات رامی او شہری شروع کرو دیر لگ وقتی آوا تقریبا خوب شاید دے ریخو شید دی او طلب پانی خبر شوار دو پا دے دیر دو وقت دے دیر پر مختم ہو پا دے دیر محفل مرکزی گردار اندنزیگر سیب تے پا دے پروگرام مرین باری جو رکو موسیٰ و خبر اکڑا چھے چھے دا ارشاد بزمانو دا کلی فخر دی زمان پا دے الپورے کے دے ٹولن تنظیم سازی وانو چا پکیو بیچے دا شیر جا شیر زمان جن سیبتی انو بیدے با رابطہ سیکٹری شنو دے بیچے تاسو خوزا شکو جوڑا جوڑا را گیسے زمان شکرہ اکڑا زمان کون کون بیا خود دے چرمیر شو انو زمان چکو ارشاد خالق چې دا د ملک دا ملکړ نه او دا به ان شاء الله تعالی کده تلارې ورکړي شي او دې په دې صوبه کې ځان له روپ پیدا کړي او دې په دې شغلې پہچانې زموږ د کلي باندې زموږ د ضلع پہچانې ان شاء الله تعالی کوم کار چې دی کوي کوم معیار د معیار لمنې چې کومه نیولې طلب هم د طرف نه دا فیصل پورې د بی پانی د طرف نه دا په کوته کوي چې دا معیار پیژني په خپل شعر کې معیار دی او خپل په شعر کې چرته هم د په معیار باندې کمپرومایز نه دی کړی چرته هم د شخصیت پرستی نه ده کړې شخصیت پسندی نه ده کړې د شعر خوښ کړلې معیار یې خوښ کړلې او ان شاء الله تعالی دغه ټول کړاوونه لړزونه به رنګ راوړي او زه د ارشاد پلار ته د زړه د تله مبارکي ویم او که څوک هم غواړي او زما خپل ارمان د زما چې سړی کم اس کم کيو زو مو چې ارشاد فشار دي دا ډېر د کار سره دی د خپل سبق سره سره معیاري ادب تخلیق کول افسانه تخلیق کول نظم تخلیق کول غزل لیکل او هغه کې هغه موضوعات او کوم موضوعات موضوعات چې دی چېړي نو هغه د ماشومان او خوونه په کې نه دی سنجیده موضوعات دی راوړي ان شاء الله تعالی چې دغه زموږ د دې ضلع پہچانې په دې باندې زموږ ضلع پہچانې ډېر مهرباني اے خولیا نن دې بیا دا انعام مخته نیولې اے خولیا نن دې بیا دا انعام مخته نیولې پوهیږم چې می وایې ستا سنگار زما قاتل دی یقین کوي چې د دې پاڼې نوم نو خبر حضرت خپلواغا ملګرو دا غریبونو ډیره ډیره شکریا ادا کوم چې هغوی داسې یو پروګرام وکړو چې په ما کې سا واچوو.